بسم الله الرحمن الرحیم. نن 28 فروری 2025 بروز جمعة المبارک په المدارس جامعه حقانیه اکوړه خټک کې دماکه شوی و چې په هغې کې حضرت مولانا حامد الحق شهید رحمه الله او متعدد افراد شهیدان شوي دي. الله رب العالمین د دیو دغه شهادت قبول او منظور و فرمایي او درجات بلند کی او متعدد افراد زخمیان دی. الله رب العالمین هغوی ته هم صحت کامله نصیب کی او د دې کور والا او خاندان والو سره په غم کې برابر شریک یو. الله رب العالمین دی هغوی ته بلکې مونږ ټولو ته الله رب العالمین صبر جمیل عطا کی. محترم یاد ولرئ چې نن په پاکستان په دغه ځمکه باندې د رمضان دغه استقبال دا په وینو باندې وشو چې په المدارس په جامعه حقانیه اکوړه خټک په دغه عظیم مسجد کې د وینو دغه سیلابونه او نهرونه جوړ شو او د رمضان دغه استقبال دغه ظالمانو د مولیانو او د طلباو او د مسلمانانو په دغه وینو باندې وکړله. لیکن زمونږ واکداران زمونږ مشران هم د پاکستان د جوړېدو نه پس تر نن تاریخ پورې صرف اور صرف یوه نعره لګوي چې هم پر زور مذمت کرتے ہیں هم پر زور مذمت کرتے ہیں. مونږ هم د خپل دغه مشرانو په نقش قدم باندې روان یو چې مونږ به هم وایو چې دغه سانحې باندې مونږ هم د دې پر زور مذمت کوو او یقینا دا د سوچ او د فکر خبره ده چې نن زمونږ ملک پاکستان کې چې کومه حالت شروع ده دا خو په 2025 کې شروع ده، لیکن آینده راتلونکي دغه نسلونه د دې به څه حالت وي. نن چې مونږ دغه امن دغه اواز نشو اوچتولی، آینده چې کم نسل راځي هغې به لا څه حالت وي. بیا خصوصا زه د ملک پاکستان خصوصا خیبر پښتونخوا دغه ټول علماء کرام او طلباء کرام د ټول مکاتب فکر والو ته دا پیغام ورکول غواړم چې د الله خاطر وکړي په خپل مابین کې کم فروعي اختلافات چې وي، په خپل مابین کې کم اختلافات او فضا چې مونږ قایم کړې ده راشي نن دغه فضا به ختم کو. امن او امان دغه فضا د مینې محبت او د اخوت دغه فضا دا به مونږ قائمه کو او دغه معاشره کې د امن او امان دپاره به دغه یو اواز یو قوت او یو طاقت جوړ شو او د امن دغه نعره او د امن دغه جنډه دا د بلندولو کوشش به وکړو. یقینا نن ماحول داسې د یری او د وحشت جوړ دی چې یو انسان هم دغه امن دغه نعره دا نشي لګولی، یو انسان هم د امن دغه پرچم دا نشي بلندولی. که چرته یو انسان حق خبره کوي د امن دغه نعره بلندوي، د امن دپاره اواز اوچتوي، هغې ته مخامخ تر سبا خپل دغه جسم دا په وینو کې تر لمده په نظر باندې راځي. له دې وجې نه څوک د دغه امن نعره نشي اوچتولی. نن زمونږ مولیان هم په دې باندې خوشحاله دي چې مونږ د نحوه او د صرف او د منطق دغه دورې پړاوو. نن زمونږ مولیان هم په دې خوشحاله دي چې په یو مسجد کې یو چار دیواري دننه دي د تفسیرونو دغه دورې پړاووي. د الله په ذات باندې قسم هم دغه مولیان هم د الله په دربار کې مجرمان دي څوک چې د امن نعره نه لګوي او دغه دورې پسې نښتې دي. یقینا الله به موږ دا پوښتنه نه کوي چې مولا ای طالب شیخ صاحب تا په دغه رمضان په دغه میاشت کې تا په دغه چوټیانو کې دغه دوره دې پړاو کړی و که نه و، تا د صرف او د نحوي او د منطق دغه دوره دې پړاو کړی و که نه و، تا د تفسیر دغه دوره دا دې پړاو کړی و که نه و. لیکن د الله په ذات باندې قسم د امن پوښتنه به له ما او تا څخه کیږي. د امن د اواز نه اوچتولو دپاره ما او تا به د الله په دربار کې مجرمان حسابیږو. د قیامت په ورځ باندې به الله ما او تا نه پوښتنه کوي چې ستا په دغه ملک کې دغه مسلمانانو دغه مولیانو دغه وینو سره غداري کېدله او تا په یو مسجد کې د نحوې او د صرف دغه دوره پړاوله، تا به دغه تفسیر قرآن دغه درس به یې د امت ته ورښودله، لیکن تا دغه امن دغه فضا قائمولو دپاره عملي میدان ته نه و دانګلی. نن زمونږ واکداران سیاسي دغه کم واکداران چې دی هغې نه هم دغه الله په دربار کې پوښتنه کیږي چې تا عملي توګه باندې په دغه میدان کې څه حکمت عملي یا دغه شان پریکټیکل یو عمل د امت ته ور وړاندې ونه کړله د امن فضا قائمولو دپاره. تاسو عملا په دې معاشره کې کم یو کار وکړو. یقینا دغه عام سادلو کم مسلمانان چې دي
چې کوم عام مسلمانان دي دوی به هم د الله په دربار کې مجرمان وي، دوی نه به هم الله پوښتنه کوي چې نن ستا په دغه مساجدو په دغه مدرسو کې د طلبه کرامو د وینو دغه سیلابونه روانو، ستاسو په معاشره کې د مساجد نړېدلې، ستا په معاشره کې د عالم دغه وینه توهېدله، ستا په معاشره کې د عالم دغه جسم د بمونو د بارود سره هغه جسم مکمل ټوکړې ټوکړې او ریزه ریزه کېدله، لیکن ای مسلمانه تا د هغوی د حق دپاره آواز نه اوچتوله، تا هغوی سره په میدان کې نه ودرېدې. نن ملا باندې هم دومره یره او دومره وحشت راغلی ده چې ملا هم د امن دغه ناره لګولو نه یریږي، ملا هم په زړه کې دا یره ساتي چې که چېرته نن مې د امن دغه ناره ولګوله تنها په دغه میدان کې به پاتې سمه، زما دغه جسم په وینو باندې به لمده شي، زما دغه جسم په بم او په بارود باندې به ټوکړې ټوکړې شي، زه به هم دغه دنیا نه رک شمه، زه به هم دغه دنیا نه لاړ شمه. دغه یره په وجه باندې نن ملا او طالب هم دغه امن دغه ناره نشي لګولی، ځکه کام هم دیو سره وفاداری نه کوي، مسلمان هم دیو سره وفاداری نه کوي، یک تنها دغه ملا او طالب دغه میدان کې پاتې ده چې هغې هم نن بزدلي ته مجبوره شوي دي چې دغه امن دغه فضا قائمولو دپاره هغې هم برسریام دغه میدان ته وردانګل د هغې هم مناسب نه ګڼي. که چېرته یو ملا یو طالب دغه امن دغه ناره ولګوله سباله هم د هغې د نوم او د نشان پته هم نه لګي چې دا ملا هم په دغه معاشره کې ژوند کوله. کنې وګورئ زمونږ دغه معاشره کې شیخ حسن جان شهید رحمه الله، شیخ سمیع الحق شهید رحمه الله، نن شیخ حمید الحق شهید رحمه الله، دغه شان ډاکټر عادل خان شهید رحمه الله، ډاکټر خالد محمود سمرو شهید رحمه الله. تاسو وګورئ دغه مشران دغه دنیا نه رخ سوله، نن څوک د پوښتنې هم نشته، نن څوک د هغوی دغه نومونه هم نشي اخیستلی، نن څوک په دغه میدان کې یو اواز هم نشي بلندولی. نن مسلمان دومره کمزوره شوي دي. نو باید چې مسلمانانو ته پکار دی چې خپل ځان وپیژني. د الله په ذات باندې قسم الله به تر هغې پورې ستاسو او زمونږ دغه حالات نه بدلوي تر څو پورې چې ما او تا د خپل دغه ژوند دغه حالات بدل نه کړو. نن پرېږدئ دغه درسونه، ډېر درسونه مولیانو وکړله، ډېر د قرآن تفسیرونه هم وکړلی شوله، ډېر دغه دورې د صرف او د نحوې دا هم پړاو شو. راځئ عملی میدان ته راوځئ، یو څو میاشتې دغه درسونه پرېږدئ، میدان ته وځئ، د امن دغه نظام دا جوړ کړئ، د امن دغه فضا دا قائمه کړئ، په معاشره کې امن و امان راولئ. دوی دپاره پریکټیکالي عملي کار وکئ، د معاشرې ته وښایئ چې مولیان هم په دغه معاشره کې ژوندون کوي او د امن دپاره خپل دغه اواز دا بلندوي. یقینا په فرد واحد باندې کار نه کیږي، په یو طالب او په یو مولا باندې کار نه کیږي چې یو انسان یوازې دغه معاشره کې د امن دغه نظام دا دی جوړ کړي، دا په یو باندې نه کیږي. ټول مدارس ټول تمام مکاتب فکر والا وځئ، دغه روډونو ته وځئ، دغه عملي میدان ته وځئ، دغه واکدارانو سره مجلسونه وکئ، واکدارانو سره میټینګونه وکئ چې مونږ صرف او صرف له تاسو نه امن غواړو، نور له تاسو نه دولت غواړو، نه تاسو نه هیڅ یو شزم نه غواړو، صرف او صرف یو امن د مونږ ته راکړی شي. دغه ټول مولیان دغه طالبان د میدان ته وځي او دغه واکدارانو د یو مطالبه وکړي او عملي طور باندې دې ورنه واخلي، عملي طور باندې دې ورنه واخلي چې دغه امن دغه قانون دغه امن دغه فضا په معاشره باندې خور شي. نو بیا به ان شاء الله زما او ستا په مسجد او په مدرسه کې دا درس او دا منځ دا هم په سکون باندې کیږي. نن د الله په ذات باندې قسم، نن زما د کور نه هم په دې یره باندې ما مسجد ته لیږلی کیږي، په دې یره باندې د جمعې منځ دغه اجازت ما ته هم میلاویږي چې ای بچیا مسجد ته مزه، مسجد کې د انسانانو دغه جنازې وځي، د مساجدو کې د انسان د وینې سیلابونه کیږي، په مساجدو باندې د بم او د خودکش دغه حملې کیږي. نن چې زه هم یو مسجد ته ځمه، نن چې زه هم د دیني یو مجلس ته ځمه، په ما باندې هم د کور طرف دا پابندي له دې وجې نه لګي چې هغه مسلمانان زمونږ میاندې خویاندې زمونږ دغه والدین زمونږ دغه رشتہ داران هم دومره یریدلی دي چې هغې هم نن ماته د مسجد ته د تلو دپاره اجازت نه کوي چې مسجد کې خو خلک وجلی کیږي. نن مسجد کې خو وینو باندې خلک په وینو باندې سور لمبېدلی کیږي، لیکن مسجد دا د امن ځای و،
مسجد نه د امن आवाज بلندېدله، مسجد نه په معاشره کې د امن دغه څادر راخورېدله. نن هغه مسجد نړولی کېږي، نن هغه مسجد په وینو باندې لمبولی کېږي. لیکن زمونږ دغه واکداران صرف مزمت په دغه ناره کې لګېدلی دی. نو ټول طلبه کرامو ته هم وایم، ټول علما کرامو ته هم وایم، هر یو طالب د خپل دغه اساتذه کرامو نه یو مطالبه وکړي چې استاذه کتابونه مو ډېر ولوستله، استاذه د کتاب دغه درسونه مو ډېر زده کړله، استاذه د کتاب دغه کاغذونه ډېر په وینو باندې لمده شوله، استاذه مونږه د امن دغه مزمت دا ناره ډېر ولګوله، استاذه دغه کتاب به نن بند کو. راشئ دغه واکدارانو ته به خپل دغه فریاد ور وړاندې کوو، راوځئ دغه میدان ته، دغه واکدارانو نه به یو پوښتنه کوو چې آخر دا مساجد او دا مدارس دا ولې محفوظ نه دی؟ آخر دغه مساجد او مدارسو باندې ولې بمبارونه کیږي؟ آخر دغه مساجد او په دغه مدارسو کې دغه علما کرامو دغه جسمونه ولې ټوکړې کول کیږي؟ ای استاذه ډېر د امن درس دی راکو، ای استاذه ډېر د امن سبق دی راته وښودله، راشه نن عملي توګه باندې دغه امن په دغه معاشره کې خورول غواړي. هر طالب د خپل دغه مشر نه دا مطالبه وکړي، هر استاذ د خپل محتمل نه دا مطالبه وکړي، هر محتمل د خپل وفاق المدارس نه دا مطالبه وکړي، او دغه وفاق المدارس د خپل سربراهان او خپل دغه لیډرانو نه دا مطالبه وکړي، او دغه لیډران د خپل واکداران د ملک د حکمرانانو نه دا مطالبه وکړي چې مونږ دغه امن دغه ناره ډېر ولګوله، د امن دا سبق مو ډېر زده کړله، د امن دغه درسیات مو ډېر وویله. راشئ په عملي توګه باندې دغه امن په دغه معاشره باندې ورخور کو، راشئ د امن دغه څادر په دغه معاشره باندې مونږ واچو، راشئ دغه امن دغه فضا دا مونږ زده کو، راشئ د امن دغه فضا دا مونږ په دغه معاشره کې عملي توګه باندې راولو. دغه یو مطالبه په عملي توګه باندې ټول طلبه د خپل اساتذه کرامو نه، ټول اساتذه کرام د خپل محتممینو نه، ټول محتممین د وفاق المدارس دغه کم صدر حضرات چې دي هغې بیا خپل ځان لپاسه چې کوم واکداران او عهدهداران دي هغې نه دغه یو مطالبه وکړي چې دغه امن دغه درسونه دا مو ډېر زده کړله. نن مونږ له تاسو نه دغه طلبه کرام هم وایو چې مونږ تاسو نه صرف او صرف دغه امن دا پریکټیکلی مونږ لیدل غواړو، دغه امن دا مونږ کتل غواړو، دغه امن پسې زمونږ دغه سترګې ړندې شوې چې دا امن به څنګه شیزوي، د امن دغه نوم دا مو ډېر واورېدله. لیکن نن مونږ دغه واکداران نه دغه یو مطالبه کو چې عملي توګه باندې دا امن راته وښایي چې دا امن څنګه وي. نن دغه مدرسین دغه استادانو ته هم وایو چې کم د امن دغه درس مونږ ته تاسو راکوئ، پرېږدئ کتابونه بند کړئ، مدرسې ته طالع ولګوئ، راشئ معاشره کې د امن دغه نظام ور مونږ ته طلباو ته هم وښایي، مونږ مولیانو ته هم دغه امن دغه نظام وښایي. مونږ هم د ډېر وختونه دغه امن دغه ټکي مو په غوږونو باندې اورېدلې دي، په سترګو باندې په کتابو کې مو لیدلې ده، په غوږونو باندې مو اورېدلې دي. لیکن نن مونږ په دغه معاشره کې امن لیدل غواړو چې دا امن دا څنګه وي. ټول مسلمانان د خپل دغه واکدارانو نه دغه مطالبه وکړي چې مونږ ته په عملي توګه باندې دغه امن دا د وښودلی شي، زمونږ په دغه کورونو باندې، زمونږ په مساجدونو باندې، زمونږ په محلو باندې، زمونږ په دغه معاشره کې عملي توګه باندې د امن دغه فضا دا د قائم کړی شي. نور په مزمت باندې هیڅ نه کیږي، عملي توګه باندې مونږ له تاسو نه دغه امن غواړو. الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته د پوهې توفیق ورکړي. اللهم صل علی روح محمد فی الارواح، اللهم صل علی جسد